و یو بل رښتینی شاعر ته بلنه ورکو او دغه څخه به هیله وکړو چې دا جهان د خپل جانان لوګی کې ښاغلی احسان الله درمل خوست ولایت. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو به د خپل غزل نه مخکې د کاروان صاحب یو څو بیته دي وایي: ترئ تم یې ربابي ملنګ راشه، ترئ تم یې ربابي ملنګ راشه، په نغمو پسې ړندېږي د تار سترګې، چې په سیل د شنو کوترو غرض نه کا، چې په سیل د شنو کوترو غرض نه کا، جار پر هاغه باس چې کړي دا خامار سترګې. نن بستاوي د منګي اوبه مالګینې، نن بستاوي د منګي اوبه مالګینې، ما منځلې پر ګودر وې سهار سترګې. او بیګا ټول شپه کاروان ژړلې ستوري، بیګا ټول شپه کاروان ژړلې ستوري، نن یې سری دي لکه ګل دانا سترګې. او یو غزل ده: چوپې د ژوندون شپېلې ته بیرته نوا راولا، چوپې د ژوندون شپېلې ته بیرته نوا راولا، بیا سپوږمۍ چمبکړه ستوري ټول په ګډا راولا، زړو کې مغزي د انتظار ټوکېدلې دي، زړو کې مغزي د انتظار ټوکېدلې دي، چیرې ګل رنگ یارا دای خو دې بیا راولا، زړو کې مغزي د انتظار ټوکېدلې دي، چیرې ګل رنگ یارا دای خو دې بیا راولا. موږ به په پخو کې د سرو اوښکو ستوري وشیندو، موږ به په پخو کې د سرو اوښکو ستوري وشیندو، ته د تورو غرونو تر شا پټه سبا راولا، ورکه پسرلیا را خورې د سنبل څڼې کړه، ورکه پسرلیا را خورې د سنبل څڼې کړه، ړنګکلي ته ځاڼې مرورې په ورا راولا. او برګې سترګې نن په پخواني انداز راواړوه، برګې سترګې نن په پخواني انداز راواړوه، شابسې پر مخ تللي وختونه په شا راولہ، زه تر زړی وخت د تیارو څا ته غورځولی یم، زه تر زړی وخت د تیارو څا ته غورځولی یم، خدایه پر دې لاره قافله د رڼا راولہ. او غم دې زما زړه له اوښکو ونښتې زه وچې کړ، غم دې زما زړه له اوښکو ونښتې زه وچې کړ، اوس خو پر لمدو شونډو څپه د مسکا راولہ.